ښاغلی مدر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو توجه به غواړم صرف شپږ یا اووه منټه په دوه اړخونو خبره کوم. د جمیل خان کاچوخیل په ژوند باندې د هغه په افسانو د هغه په لیک باندې خبرې وشوې. زه یو دوه اهمو پوینټونو طرف ته ستاسو توجه راګرځوم چې جمیل خان کاچوخیل زمونږ ادب چې کوم ادبي لیکوالان دي نو هغه د کام سترګې وي. د هغې لیک د خپل تجربې او د خپل مشاهداتو په رڼا کې د خپلې ټولنیز ژوند یا د ټولنیز خلکو دپاره د یو لارښود په حیث د هغې د پالنې د هغې د روزنې ذمهداري د ده په سر وي. په دغه حوالې سره دوه کتابونه ماته راکړی شوي او په یو کتاب درې منټه خبرې کوم، ډېرې نه کوم، او هغه اهم پوینټ ترې راخلم. یو خو زمونږ په دې سیمه شاعران ډېر دي خو نثرنګاران کم دي، او جمیل خان کاچوخیل ته خدای دا یو همت ورکړی دی، یو پوهه ورکړې ده چې هغه د شاعرۍ نه زیات نثر طرف ته راغلی دی. نو بیا په نثر کې د هغه کیسه ییز ادب کې خصوصا افسانې ته ډېر زیات رجحان دی. دلته زمونږ یو ملګري ظفریاب صاحب د هغه د اردو په افسانو باندې چې کومه خبره کوله نو د بده مرغه وخت ورته میلاو نه شو، یو اړخ باندې هغه خپل تنقیدي نظر وغورځو، خو د هغې د افسانو چې کوم خصوصیات وو، کومې ځانګړنې وې، په هغې خبره ونه کړی شوه چونکې وخت کم و. زه کوشش کوم چې په لږ وخت کې زما خبرې نیمګړې پاتې نه شي. د دوی په اردو کې یو کتاب دی جلتا سره سلک گیرو چې هم دغه موضوع دی بیا په پښتو کې د ژوندي مړي په موضوع سره راغستې ده. د ادیب یو خاصه دا وي چې هغه په معاشره کې هغه ناسور هغه څیز ته ګوته نیسي کوم چې د دې خلکو دپاره د یو ناسور شکل کې وي. په دې موضوع کې جمیل کاچوخیل د هغه نشهیز د نشې د منشیات خلاف یو غږ پورته کړی دی کوم چې په دې معاشره کې زمونږ نوی نسل ځوان کل هغه په لعنت کړی دی. دا د شاعر بلکې د ادیب یو خاصه ده چې هغه به د ټولنې د روزنې او د پالنې کار کوي. هم په دغه اردو کې په هم دغه یو کتاب دی، په پښتو کې د ژوندي مړي په حساب. خو په دې کې یو بل څیز ته چې زه ګورم نو په اردو کې منټو او په پښتو کې زیتونبانو جنسي اړخونه راغستې دي. جمیل صاحب هم ډېر د همت او جرأت او بادرانه انداز کې د جنس یا د جنسیاتو یو داسې ښودنه کړې ده چې کمزوری سړی نشي کولی، بادر سړی غواړي او بادر زړه غواړي چې د جنس خبره په لیک کې راولي. په دغه کې زمونږ کوم د معاشرې کومې ژورې المناکې دردناکې غمناکې مسلې دي هغه یې ټولې په دې کتاب کې راغستې دي او ټولنې ته ویل غواړي چې ستاسو روزنه پالنه داسې نه ده پکار. بل کوم کتاب چې دی نو هغه د افسانو کتاب دی، نیمګړې کیسه، دا دویم کتاب و. په دې کې ټولې 18 افسانې دي. افسانې لیک زه منم چې دلته کومو ملګرو خبره وکړه چې دی د جلدۍ نه کار اخلي، خو ما چې تر کومې د ده دا افسانې وکتې نو په دې کې مقصدیت پروت دی. مقصد خو چونکې د ادیب شاعر خاصه ده او د ټولنې ته یو خاص پیغام ورکول دا خو به خامخا وي،
خو په کم انداز دی افسانه را جوړوي، کم کردار راخلي، بیا د کردار ژبه بعضې ځای کې مکالماتي راولي، بعضې ځای کې بیانیه راولي، سسپنس شروع کي نو چې نقطه عروج ته رسوي او لوستونکی ځان سره داسې تړلی واخلي چې هغه د لږ ټایم دپاره خپل سوچ خپل فکر د دنیا نه لرې کړي او افسانې ته ورنټر شي او کیسې ته دی ورنټر شي او کله دی په ځان پوهیږي نو ده وله یو اهم مقصد او یو اهم پیغام ورکړی وي. زه د کاجوخیل صاحب د افسانوي دغه رنګ ته ډېر زیات حیران یم. تېرو ورځو کې را سره ناست نو ما ترې تپوس وکړو چې تاسو د افسانې فن کوم ځای زده کړی دی. زما خپل خیال دا و ما چې افسانې وکتې ما وې چېرته علمي درسګاه کې به د استاز نه د افسانې په فن باندې ښه پوره لیکچرې او پوهه حاصله کړې وي. خو زه حیران شوم چې هغوی ما ته وی چې نه زما استاز نشته بلکې صرف لوست مې کړی دی، د اردو افسانه نګاران مې کتلي دي، د پښتو مې کتلي دي. په مجموعي توګه زه خپلې خبرې راغونډوم او دومره به ووایم چې د جمیل خان کاچوخیل د ژوند تجربات د هغوی د مشاهداتو په رڼا کې د افسانې په فن کې په کمال سره رانغښتي دي او پښتني ټولنې ته یې د مقصدیت یو اهم پیغام ورکړی دی. زما د اورېدو یو جهان مننه.